بسم الله الرحمن الرحیم موږ سره اول خو دا چې دا څه ډیټا ده دا نورمل ډیټا ده که دا په ټیبل کې ډیټا ده دا ما ته پرې پته نه لګېږي چې کومه پرې ما پکې نه کلیک ګوره اوس بهر زه کلیک وکم دلته ما سره څه ایکسټرا ټیب نه راسي چې دلته زه کلیک وکم تاسو کتای شو ټیبل ډیزاین ټیب پکې راغلو چې دا پکې راغلو اټ مین چې دا په ټیبل فارم کې ده اوس په دغه ټیبل به څه نامه وي بای ډیفالټ هم دغله یوه نامه ورکوي خو بهترینه خبره به دا وي چې تاسو هر ټیبل لکه دا اوس یو ډاکومنټ دی په دغه یوه ډاکومنټ کې په ملټیپل شیټ باندې ما ملټیپل ټیبلز کریټ کړي دي نو دا مینینګفل کېدلو لپاره ډیزاین ټیب له به راشي په دغه ځای کې دغه ډیفالټ نامه وي دا ورته نیم منیجر په ترو باندې اساین کیږي دلته چې کومه ډیفالټ نامه وي وروستو د مینینګفل کېدو لپاره ګوره دلته ولا ما څه شی ورکړی دغه شیټ له ما نامه هم جنوري ورکړې ده مطلب دا چې دا د جنوري ډیټا ده دلته ما دغه ټیبل نه هم جنوري نامه ورکړې ده اوس دغه ټیبل په دغه شي سره څه فایده وشوله چې دا مو نورمل ډیټا ده او دا مو ټیبل ته وړلی دغه څه فایده وشوه اولنۍ فایده یې ورته وښیم اول خو دا چې دغه ځای کې مطلب دغله ما دا نامه ورکړې ده دغه وروستو بیا یوز راسي فی الحال د دغه ټیبل د کنورژن څه فایده وشوله اولنۍ خبره دا چې دلته ډیزاین ټیب له چې راغلم دلته ما سره یو کالم دی مطلب یو چیک باکس دی دغه مخې ته یې څه لیکلی ټوټل رو په ټوټل رو باندې چې زه دغه ځای کې چیک وکم نو په دغه باندې څه وشو په دغه ځای کې یو مطلب یو ما سره یوه ایکسټرا رو ولګېده چې په دغه کې چونکې سایز زیات دی نو ځکه دلته ما سره د ویلیو شي ته وړله ایکسپوننشل فارم ته یې وړله ساینټیفیک نوټیشن ته یې وړله دلته یې ما سره دا ډایرکټ سم کړلو اوس مونږ خو دا مطلب په خپله باندې دغه ځای کې فارموله استعمالولی شو دغه اوپاخ کې څه فایده ده اول خو دا چې دغه ډیټا د انالیټکس په بیس باندې وګڼله چې د دغه سم به ته راوباسې د دغه ټوټل اګریګیټ چې موږ ورته سب ټوټل یایو دا ټوټل ویلیو راوښکای شو دا د کنسیډر کړه مطلب دغه فارموله اټومیټیکلی چې د کوم چیک بارز ما ولګالو اوس که په دغه ځای کې زه وکړم چې زه په دغه ځای کې هم فارموله یوز کړم اول په دغه ځای کې نورې کوم قسم فارمولې یوز کېدی شي هغه نه مخکې ورته وښیم په دغه ځای کې چې ما کلیک وکړو تاسو کتای شو څه راغلی دی یو ډراپ ډاون لیست راغلی فلټر سټاین لیست راغلی په دغه باندې ما کلیک وکړلو اوس په دغه ویلیو چې کومې دي په دغه کې که ته ایوریج کلکولیټ کې ایوریج کلکولیټ کولی شي ډایرکټ که ته یې کاونټ کې چې څومره ریکارډ دي فار ایگزامپل زه یې کاونټ کام څومره ریکارډ دي ما ته ډایرکټ پته ولګېده دس ما خو نه دي کړي اټومیټک وشول زه لیټس چې د دغه ایوریج معلومه ام اوس دلته ډفرنټ ویلیو دي کم او زیاتې د دغو ټولو ویلیو ایوریج ویلیو چې شی ده دا 1284 ده دغه نه علاوه په دغه کې فار ایگزامپل میکزیمم ویلیو څومره راغلی ده مطلب میکزیمم ویلیو په دغه کې د 5000 ده دغه ځای نه ما وکړه کړه چې کړه میکزیمم ویلیو ته فایند کړه مطلب دا چې دلته د اوس ماشومانو غوندې په یوه فارمولې ورته په نشه مخکلی دلته اټومیټیکلي دا کمپلیټ فارمولې اټومیټیکلي اپلای شولې دا صرف په دغه کې نه دی اپلای شوي دلته ما لیټس چې مینیمم کړه نو په دغه لیست کې مینیمم ویلیو ما سره څه ده دغه له به راشم دلته ما چې کلیک وکړلو دا چې څومره فارمولې دي دا ټولې په دغه ځای کې فار ایگزامپل د دغه سم زه کلکولیټ کړم څه شی وکړو د دغه سم یې کلکولیټ کړلو نو دلته ما سره د ټیبل بل اوس په یو کس وی چې مطلب دا خو موږ مینولینګ کړی شو مینولي به د هرې فارمولې دپاره ته ټایپ کې ډاینامیک په یوه فارموله کې ټولې نشي راوستی دویمه خبره ده چې که په دغه ټیبل کې دا ټیبل نه وای او دا فارمولې ما یوز کړې وای ټولې ما مطلب اچالی وایم چې کله ما یو نوی انټري کړی دا فارمولو رینج دی مطلب دا چې دا په دغه رینج باندې اپلای شوې ده نو ما به څه شی کړی دغه پسې چې نوی ریکارډ ما اچالی نو اب ما په هغه ریکارډ کې هغه رینج کې به مو ویلیو ورکالی بیا به یې کاونټ کالی ورنه به یې په حساب کې نه حسابالی ګوره زه دلته څه شی کوم دغه لاست سیل ته راغلم ټیپ بټن مو ووهلو په ټیپ بټن باندې څه شی وشو یو نوی رو راغله مطلب دا چې دا ټوټل ولا دا اټومیټیکلی ډاینامیکلی دا په خپله باندې چې نوی ریکارډ انټر کې دا یو سټیپ ډاون درومي فار ایگزامپل دلته ما څه شی ولیکلو جې 011 ما کړلو دلته ما ایکس وائی زیډ یو آیټم مو ولیکلو چې هر شی دی دلته مې تعداد شی ولیکلو فار ایگزامپل 100 دی دلته ما دغله تعداد شی دلته ما ولا ورکړلو 6000 و دغه مطابق اټومیټیکلی دا ویلیوم راغله دا ویلیوم راغله دا هم راغله ورسره دا هم اپډیټ شوله اوس دلته که مثال زه څه شی ګورم زه میکزیمم ویلیو ګورم میکزیمم ګورم نو میکزیمم د لاس شوله که دلته زه فار ایگزامپل ایوریج ګورم نو دغه ایوریج ما سره دا ټولو ویلیو څه شی راغلی 17 راغلی نو دا ما سره د څه شي د ټیبل اولنۍ فایده دا شوله
چې په ټیبل کې چې کله هم ته ډیټا مینټین کې او څومره قسمه کلکولیشن ګوره دلته مور فارموله ورکړي په دغه باندې نورې 20 قسمه فارمولې هم ته اپلای کولی شي چې تو ته په ډیټا کې کوم قسم انالیټکس پکار وي. نو دلته مو سره د ټیبل په کنور کېدو د دغه ډیټا اولنې فایده خو موږ ته په کلکولیشن کې وشوله او دا فارمولې ما یوز نه کړي، ډایرکټ ډیزاین ټیب له راغلم او دلته مې چې وکړو صرف دا ټوټل چې کوم رو دی دا مې چیک کړل او په چیک سره دا ټول کار په خپله باندې اټومیټیک کېږي. دا خو یې موږ سره اولنۍ فایده شوله. دا به بند کم.